خبرونه کې زما دوه همکاران برا سره اوسي چې د امریکا د کورنی سیاست په اړه به زما همکار دان او د افغانستان د مسایلو په اړه باندې به همکاران را سره ټول اوسي چې مستقیم راپور به ولرو. هیله ده چې موږ سره تاسو اوسئ. زما دوه همکاران مخ کې ذکر غل چې دا کې به د امریکا د کورنی سیاست په اړه احمد شکیب دوه سره د کانګرس تمانی د مخینه مستقیما تفصیل ته واوري او د افغانستان په اړه باندې به مهم خبرونه چې رسیدلې دي زما همکار رحیم ګل ساروان به د کابل نه تاسو ته راپورونه درکړي. خو لږه شیبه وروسته موږ سره اوسئ. د افغانستان حکومت وی په غزنی کې د القاعده د مهم غړي ابو محسن المصري وژل کېدل دا څرګندوي چې طالبان لا هم د القاعده شبکې او نورو ترګرو ډلو سره په تماس کې دي او د دوی د اړیکې په دوحه کې د امریکا او طالبانو د تړون نه سرغړونه ده. خو د طالبانو ځنو پخوانیو چارواکو په کابل کې زما همکار رحیم ګل ساروان ته ویلي دي چې د ابو محسن المصري وژنه تر اوسه د طالبانو لخوا نه ده منل شوې. تفصیل یې د رحیم ګل ساروان په راپور کې واوري. د ابو محسن المصري وجل کېدل د طالبانو او د القاعده ترمنځ د اوسنیو اړیکو په تړاو پښتنې راولاړې کړې دي. افغان حکومت وایي چې د المصري وجل کېدل دا ښیي چې طالبان لا هم له القاعده سره اړیکې لري، خو طالبانو په دې تړاو لا کومه تفسیره نه ده کړې. ملي امنیت تیر ورځ وویل چې حسام عبدالرؤوف چې په ابو محسن المصري مشهور دی او په القاعده شبکه کې مهم کس و په اندړو کې وژلی دی. امریکایي سرچینو هم دا تایید کړي. د ملي امنیت په خبر پاڼه کې راغلی چې په المصري د عملیاتو په مهال یو طالب قومندان هم نیول شوی دی. نن ولسمشری ماڼۍ وویل چې لا هم طالبانو له القاعدې او نورو شبکو سره خپلې اړیکې نه دي پرې کړې. موږ د القاعدې سره نوزم په مبارزې کې یو. خواشینی سره طالبان تر اوسه هم یا لا هم د دغه ترهګرو ډلو دپاره یو امن فضا او یو د فعالیت یا محافظتي فضا برابروي. آیا حکومت له القاعدې سره د طالبانو اړیکې د دوحې د لاسلیک شوي تړون نه سرغړونه بولي؟ زمونږ په باور دا یو سرغړونه ده. دا یو هغه خلاف د تعهدات دي چې طالبانو پخوا ویلي چې مونږ یا دوی خپل اړیکې د القاعدې سره پرې کوي. دا خلاف د هغه مسایلو دي، د اظهاراتو دي. د فبروري په 9 د طالبانو او امریکا ترمنځ په دوحه کې د لاسلیک شوي تړون له مخې طالبان باید له ترهګرو ډلو په تیره بیا له القاعدې سره خپلې اړیکې وشکوي او نورو هیوادونو ته ګواښ پیښ نه کړي. څېړونکي عبدالسبحان مصباح هم په دې باور دی چې د القاعدې او طالبانو اړیکې د دوحې تړون نقص کوي. د المصري د وژنې په هکله طالبانو چې کم تړون د امریکې حکومت سره امضا کړ په دې کې په واضحه توګه لیکل شوي دي چې دوی به د القاعدې سره خپل تړاو له منځه وړي. خو د دې وژنې ثابته کړه چې طالبان هغه خپل تصمیم ته ژمن نه دي او توافقنامه یې نقص کړله. خو پخواني طالب چارواکي بیا دا نه مني او وایي چې طالبانو تر اوسه د المصري د وژنې خبر نه دی تایید کړی. په افغانستان کې جنګ او مقابله روانه ده. طالبان یو طرف کې یو حکومت بل طرف کې، نو تر اوسه پورې د طالبانو د طرفه دا نه نیول کېږي چې دا واقعي هغه سړی چې دوی یادوي هغه دی که نه دی. د غزني په اندړو کې د القاعده د یو مشر محسن المصري وژنه نه دا د رسنیو تایید کړې، نه طالبانو تایید کړې، نه افغان حکومت داسې کوم ثبوت یا سند وړاندې کړی چې د دې خبره صحت تایید کړي. ملي امنیت تیر ورځ په یو اعلان کې دا هم ویلی چې المصري له 2014 کال راهیسې د القاعده مهم غړی وو او کلونه کلونه د کرخې دواړو غاړو ته فعالیتونه درلودل. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل. په عین وخت کې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د خوانه ادعا شوې ده چې په میدان وردګ ولایت کې هوایی بریدونه کړي دي او څو طالبان یې وژلي دي. د دې خبر نور جزئیات لکه مخکې چې مې ذکر کړل په کابل کې د خپل همکار رحیم ګل ساروان نه اخلم چې راسره په سکایپ ملګری دی. ساروان صاحب، ستړي مشي، شپه پوهېږم هلته ناوخته ده، تازه جزئیات به رسېدلي. دا خبر کله ورکړل شو چې په میدان وردګ کې عملي شوي دي او طالبانو یا افغان حکومت په دې اړه څه ویلي که نه؟ مننه آشنا صاحب. د امریکایي ځواکونو ویان سنی لیګټ دا موضوع یاده کړله. سنی لیګټ ساعتونه وړاندې دا وویل چې تیر ماښام امریکایي ځواکونو د میدان وردګو د نرخ په ولسوالۍ کې تیره شپه هوایي بمباري کړې دي او البته دا د افغان امنیتي ځواکونو نه د دفاع لپاره دا کار کړی دی.
او په دغه بمباری کې 15 وسل طالبان ان اوج جلشیچ د نړیوالو پرمختګ په دغه کوم د سوري تړون لاسلیک شوی دی د هغه تړون مطابق او اثر غړون نه د کړي خو تر سنلګي پلان دی د طالبان ویان د تحقیق هغه ویلي چې امریکایي ځواکونه په مسلسل ډول سرغړونې کړي او د میدان وردګو په ولایت کې د نرخ ولسوالۍ کې د دوراني په سیمه کې بمباری کړي دي او په دغه بمباری کې درې ماشومان وژل شوي دي. البته زګور مجاهد دا ویلي چې د امریکایي ځواکونو د سرغړونې کله په امریکایي ځواکونو دانه صحیح خدای دې کې چې لیدونکو پوره مفهوم ته اخسای ځکه غاګم لږ قطو وصل شو. یو بل پښتنه ملرل چې په قطر کې د افغانستان د حکومتي هیئت د هلو ځلو باره کې تر اوسه پورې څه تازه معلومات رسیدلې دي؟ تازه معلومات آشنا صاحب دا دي چې څلور د مذاکره کوونکي پلاوي غړي کابل ته راستانه شوي دي چې په دوی کې فوزیه کوفي، متین بیک، سعادت منصور نادری او نقیبی دا غسلور غړي دي چې دوی کابل ته راغلي دي. د مذاکره کوونکو پلاوی غړي لګمخ کې وویل چې د دوی راتګ د شخصي مسایلو لپاره او د دفاعي د خستلو لپاره او د زینو اداري کارونو لپاره او دوی بډیر ژر بیرته دوه ته ستانه شي. خو په دوه کې مذاکرات تر اوسه پورې لا هم د پرمختګ په حال کې دي او د کلنار په سر اختلاف په خپل ځای پاتې دی. مننه څروان صاحب د دې تازه معلوماتو کور ودا. درنو لیدونکو د سولې د پروسې په دې مهم پړاو کې د نړیغه موافقه او اور بندونه هم د اهمیت وړ ګڼل کیږي چې د لسیزو اوګدې جګړې پر پای ته رسیږي. په دې کې یو تر ټولو اوګدې جګړه د کولمبیا د حکومت او فارق په نوم یاغیانو و چې تر 50 کالو زیاته موده وروسته یې سولې وکړه. د دې سولې هڅه د دې سولې نه څه تجربه په افغانستان کې کاریدلې شي پاره زمونږ همکار بریښنا عمر خیل د امریکا د سولې په انسټیټیوټ کې د څیړونکو جاني والچ سره مرکه کړې ده. زه فکر کوم کله چې د افغانستان د سولې پروسه د یو بلې بریالۍ پیښې سره پرتله کوي نو په یاد ولري چې هر څه په بشپړ ډول ترې کاپي نه کړئ، ځکه چې هر هیواد توپیر لري او د سولې پروسې هم توپیر لري. مهمه دا ده چې په مشترکاتو یې څېړنه وشي او هغه ټکي په ګوته شي چې ممکن د افغانانو لپاره ارزښت ولري. نو کله چې زه د کولمبیا د سولې هغه ټول موارد سره پرتله کوم چې ممکن د افغان سولې د پروسې سره مرسته وکړي، نو یو شی په ډاګه کیږي چې د کولمبیا په قضیه کې د مخالفې ډلې د شاملولو لپاره ډېرې هڅې وشوې او څنګه چې پروسه پر مخ ولاړه نو د خبرو اترو د ټیمونو علاوه د نورو ډلو غږونه هم واورېدل شول. خو د لومړیو شیبو څخه داسې نه وو، ځکه په اول کې خبرې پټې ترسره شوې، مګر د وخت په تیرېدو سره خورا ګټورې کاري ډلې لکه د میرمنو د مسلو او د مدني حقونو ډلې رامنځته شوې چې وروسته د سولې د پروسې مهمې برخې وګرځېدې. نو له همدې امله لا ډېر غږونه د عامه مشورې پروسې سره یو ځای شول تر څو هر څوک وکولی شي د سولې په پروسه کې برخه واخلي. که څه هم په کولمبیا کې د سولې خبرې ښې مخته ولاړې، خو دا هم باید یاد کړو چې د 2014 کال د ریفرندم څخه وروسته خبرې ناکامې شوې. خو د مشورو په اساسي توګه هوکړه یو مهم لامل و چې ټولنې په پراخه کچه دا معامله ومنله چې په نهایت کې د سولې پروسه په بریالۍ توګه پای ته ورسېده. تر ټولو لوی توپیر چې زه د طالبانو او د فارک ترمنځ وینم هغه دا دی چې د سولې پر مهال د طالبانو په پرتله د فارک ډلې موقف ډېر ضعیف و. په دې معنا چې د کولمبیا اردو په دې ډګر کې ډېرې زیاتې لاسته راوړنې درلودې چې تاسو یې شاید په افغانستان کې ونه ګورئ. د افغانستان د ګاونډیو او سیمه ییزو قدرتونو لکه پاکستان، هندوستان، روسیه، چین او نورو ملکونو ښکېلتیا د افغانستان شخړه لا پیچلې کړې ده. آیا د کولمبیا شخړه ورته عاملین او پیچلتیاوې درلودلې او آیا د هغوی ټول مخالف اړخونه په پای کې په یو نظر شول؟ زه فکر کوم چې د افغانستان شرایط د کولمبیا په پرتله ډیر پیچلی او مغلق وي. خو ځینې ننګونې چې موږ په افغانستان او سیمه کې ګورو په هغه وخت کې په کولمبیا کې هم موجود وو. داسې ګومان کېده چې وینزویلا په پراخه کچه د یاغیانو سره ملګرتیا کوي. خو په پای کې یو شی چې زه غواړم هغه ووایم دا دی چې د ټولو سیمه ییزو پیچلتیاو سربیره د ستونزې جرړه په خپله د هیواد دننه وي، کوم چې زه دا په دواړو ملکونو کې وینم. په پیل کې د کولمبیا لپاره د ټولو څخه مهمه خبره دا وه چې په دې موافقه وکړي چې د دوی لپاره سولې څه معنا ورکوي او څنګه کولای شي پر مخ ولاړ شي. خو یو وار چې دوی د سولې تصویر جوړ کړ نو وروسته بیا د سیمې ټول هیوادونه پکې راګډ شول. په ورته ډول په افغانستان کې لومړی او تر ټولو مهمه خبره دا ده چې افغان حکومت او طالبان
یا د حکومت بیلابیل برخې او طالبان په کومو مواردو موافقه کوي. امریکا د مخالال افغانستان د ټولو یا د ډیرو سرتیرو د ایستلو اعلان کړی، په داسې حال کې چې د شخړې پای ته رسیدو لپاره د سولې خبرې لا هم دوام لري. آیا دا د سولې له پروسې سره مرسته کوي او یا طالبانو ته د جګړې د دوام لپاره موقع مساعدوي؟ زه فکر نکوم چې زموږ په څیر هغه کسان چې د افغان سولې په پروسې باندې تمرکز لري دا خبره خوښه کړي. خو د سرتیرو وتل یا په تدریجي ډول د هغوی کمیدل د سولې د خبرو اترو په مثبتو نتایجو پورې مشروط او تړلې دي. زه تاسو ته په ډاګه ویلی شم چې د امریکایي عسکرو د وتلو دغه پریکړې د مختلفو ملاحظاتو پر بنسټ نیول شوي. د افغانستان د سولې پروسه یوازینۍ ملاحظه نه ده. په افغانستان کې ډیر خلک د عسکرو د وتلو د اعلانولو څخه وروسته اندېښمن دي، خو زه فکر نه کوم چې خپل طالبان به په دې اعلان دومره باور ولري لکه څنګه چې موږ یې فکر کوو. او هغه په دې معنا چې طالبان پوهیږي چې ولسمشر ټرمپ کولای شي چې هر کله وغواړي خپل دریز بدل او د دې تصمیم په پرتله خپل نور لومړیتوبونه غوره کړي. دا مخکې هم ډیری ځل پیښ شوي. دوی خبر دي چې متحده ایالاتو څو ځله د وتلو حد ته رسیدلې یا د وتلو نیټه اعلان کړې او بیا یې پریکړه کړې چې په افغانستان کې د ګډوډۍ خطرونه لا هم زیات دي او وتلې کېدای شي بدې پایلې ولري. د شوروي اتحاد له نسکورېدو وروسته کمونیزم د یوې نظریې په توګه د فارک په څیر ډلې لپاره په لوړه کچه د پامه وغورځېدله. آیا د خلافت او اسلامي رژیمونو عنوانونه به هم د بن لادن له وژنې او د داعش او القاعدې د ماتې وروسته د طالبانو په څیر ډلو لپاره خپل پام له لاسه ورکړي؟ آیا اوسنی حالت د 1990 کمونیستي لسیزې سره پرتله کېدای شي؟ That's an interesting comparison. I think دا په زړه پورې پرتله ده. زما لومړنی عکس العمل به دا وي چې وګورم عام وګړي خلافت ته په کومه سترګه ګوري. زما په اند دا ټکی د خلکو په منځ کې ځای نه لري. زما مطلب دا دی چې حتی طالبان او د دوی ایدیالوژي هم دا نه مني. د خلافت نارې په نورو سیمو کې هم نتیجه نه ده ورکړې او د افغانستان په څیر هیواد کې خو هیڅ ملاتړ نه لري. دا د طالبانو د تحریک په منځ کې هم مشهوره نظریه نه ده. زما په اند طالبانو هیڅکله د القاعده یا داعش د کړنو څخه الهام نه ده اخیستی. په حقیقت کې دوی له مخکې القاعده د خپل امیر تابع ګڼله او القاعده هم خوښه وه چې د طالبانو د امارت تابع وي. تاسې ولیدل چې د القاعدې د ماتې سره د طالبانو په لیکو کې څه توپیر ونه لیدل سو. خو یوه د خوشبینۍ خبره دا ده چې طالبانو د سولې په خبرو کې هیڅکله په ښکاره ډول د امیر په مشرۍ د امارت د بیا جوړولو لپاره غږ نه دی اوچت کړی او په دوامداره توګه د یو ډیر اسلامي سیستم د جوړښت خبره کوي. او د امریکا د سنا مجلس د دوشنبه په ورځ نا وخت د ستري محکمې د عالی شورا نوماندې ایمی کونی بارټ د اعتماد رایه ورکړي. د ولسونو تمرکز په ټاکنیزو مبارزو دی چې دا یې وروستۍ اونۍ بلل کیږي. په دې اړه به نور معلومات د خپل همکار احمد شکیب دوست نه واخلم چې د کانګرس د ماڼۍ د مخې نه به راسره خپرونه کړي. دوست صاحب، خدای دې وکړي چې غږ مې واورې. سنا مجلس کې د رایه ورکولو او دا د ټاکنیزو کمپینونو تازه جزئیات څه دي؟ مهرباني. آشنا صاحب سلام تاسو ته. درنو لیدونکو ته، بلې، همدا اوس د عمومي رایې ګیرۍ لپاره غونډه روانه ده. په پام کې ده چې د ورځې په پای کې جمهوریت غوښتونکي بالخصوص د ایمی کونی بارټ د رایې ورکولو پروسه ختمه کړي او د اعتماد رایه ورکړي. خو له دې کار سره دیموکراتان سخت مخالفت لري. له څو اونیو را په دې خوا همدا تازه پرون شپه او نن دیموکراتانو دا خبره وکړه چې دغه پروسه دې باید له ټاکنو نه وروسته ترسره شي. ټاکنو ته کم وخت پاتې دی او دیموکراتان وایي چې نوی ولسمشر چې له ټاکنو وروسته بریالی کېږي باید نوماند معرفي کړي یا نومانده معرفي کړي. خو جمهوریت غوښتونکي دا د اوسني ولسمشر واک بولي چې د سترې محکمې د عالي شورا لپاره نوماند معرفي کړی ده. او جمهوریت غوښتونکي کوښښ کوي چې همدغه نن دغه پروسه ختمه کړي. دا به درېیمه قاضي یا قاضۍ چې د ولسمشر ډونالډ ټرمپ لخوا د سترې محکمې د عالي شورا لپاره نمایندګي او له سنا څخه د اعتماد رایه اخلي. په ټاکنیزو مسایلو کې هم داوس چې زه تاسو سره خبرې کوم، ولسمشر ډونالډ ټرمپ په پنسلوانیا ایالت کې هغه ټویټ کړو چې
دوی به خپل پلویانو سره په ګډه امریکا بیرته به عظمت کړي. ولسمشر ټرمپ نن په خپل پلویانو سره وختي چې بیا ورته راي ورکړي چې هغه کوم پروګرامونه چې نه پاتې دي هغه سره ورسي. خو سیال جو بایدن بیا هم نیوکه کړې ده، هغه ویل دي چې د ولسمشر د ناکامۍ له وجې 225,000 امریکایان د کورونا وایرس له وجې هغه شوي دي، مړ شوي دي او وژل شوي دي. دغه جنجال د کورونا وایرس په اړه ډېر مهم بحث دی چې د ټاکنو په پایله باندې به هم تاثیر وکړي. خو لدې سره سره دوړو نوماندانو خپل پلویان څو وخت دي چې له وخت نه مخکې راي ورکړي. د امریکا په نظام یا ټاکنیز سیستم کې خلک کولای شي چې د ټاکنو له ورځې نه مخکې هم راي ورکړي. نو په میلیونو کسانو دغه راي ورکړې ده او خای د ټاکنو په ورځ چې د دریم د نوومبر دریمه ده په هغه کې ډېر لږ محدود شمېر خلک راي ورکړي، ځکه چې همدا اوس دغه پروسه روانه ده او ډېر خلک وایي چې همدا اوس راي ورکړي. First of all, I'm feeling لهب سنه مخکې زه ډیر خیم د تاسو په اړه نه پوهیږم. ټول خیاس د امریکا ټاکنو ته درېونه پاتې دي. ولسمشر ډونالد ترامپ ویلي چې د کورونا وایرس ناروغۍ نه لخه کېدو وروسته چمتو دی چې بیرته خپل کمپاینونه پیل کړي. د هغه ډاکټر د یک شنبه په ورځ په یوه اعلامیه کې لیکلي چې جمهوریت غوښتونکی ولسمشر د وایرس ناقل نه بلل کیږي. ترامپ له خپل دیموکرات سیال جو بایدن سره له آنلاین مناظرې نه هم ډډه کړې ده. That's how debates have been handled. امریکا کې په تیرو 200 کلونو کې په همدې ډول مناظرې کیږي. ته هلته درېږي او لایو چا سره مناظره کوي. زما پلان نه غواړي چې دا کار د ویډیوي کانفرنس لاله وکړي. هغه غواړي چې پر سټیج ودرېږي، د مقابل لوري سترګو ته مخامخ وګوري او بایدن علاقه نه لري چې دا سی وکړي. د بایدن د کمپاین غړي وایي چې د دوی نوماند د اکتوبر په 22مه له ترامپ سره حضوري مناظرې ته انتظار باسي. خو شرط دا دی چې ولسمشر له وایرس نه پاک وي او روغتیایی لارښوونې په پام کې ونیسي. بایدن په ملي نظر پوښتنه کې له ترامپ نه 12% مخکې ده. دواړه نوماندان هغو ایالتونو ته په کمپاین روان دي چې کلیدي بلل کیږي او خای د ولسونو رایې د ټاکنو برخلیک یا پایله معلومه کړي. د بایدن د کمپاین غړي خلکو ته وایي په هغو ایالتونو کې چې اجازه وي له ټاکلي وخت مخکې او په حضوري ډول د رایې ورکړي. We're telling people to take advantage of early. مون خلکو ته وایي چې په حضوري ډول درای ورکولو له فرصت نه ګټه واخلي. په یاد ولرې یو ګوري چې پرای پانه کې یاست. نیو اورلینز او لوزیانا پرون له وخت نه مخکې رای ورکول پیل کړل. زه خلک ته هم چې درای ورکولو له بهیر نه ګټه واخلي. په حضوري ډول مخکې له مخکې رای ورکول یو ښه طریقه ده. دا د ټاکنو په ورځ د خلکو کتارونه راکموي. په تاسو حال کې چې د نوماندانو ټاکنیز مبارزې روانې دي، د امریکا سنا سر لنن د سترې محکمې د عالی شورا د نوماندې غړي ایمی کانی بارټ د تاییدولو لپاره یو لړ استماعي غونډې پیل کړې دي. او په جرمنی کې د پالیسۍ جوړون کې د امریکا د جمهوری ریاست د روانو انتخاباتو نوروست ستر بدلون تسترګې پلار دي. د جرمنی د سیاسي چارو مبصرین او څیړونکو په دې باور دي چې د امریکا انتخابات به نه یوازې د جرمنی لپاره بلکې د ټولي اروپا لپاره ډیر مهم عواقب او نتایج ولري. عامه کوي راپورته په جرمنی کې ډیری خلک داسې فکر کوي چې د امریکا په انتخاباتو کې د دوی د هیواد لپاره ډیر څه لګټي او یا تاوان سره مخامخ دي. نظر دې ته چې د اروپا نورو هیوادونو ته ګټي او تاوان متوجي وي. د دې اندېښنو سبب دا دی چې په جرمنی کې د امریکا شپږ دېرش زره عسکر ځای په ځای دي او د کال 200 میلیارد ډالر تجارت ورسره لري. جرمنی په اروپا کې یوازینی هیواد دی چې له امریکا سره په دومره ستره کچه تجارتي راکړه ورکړه لري. د امریکا او جرمنی اړیکې په تاریخي لحاظ ډېرې نږدې وې. دا نږدې او تودې اړیکې د ولسمشر ترامپ له انتخابېدو نه وروسته سوکه سوکه سړې شوې. ولسمشر ترامپ جرمنی په دې تورن کړ چې د ناټو په دفاعي لګښتونو کې خپله ونډه په انصاف برابره تله نه ورکوي. له دې سره سره د جرمنی یو شمیر پالیسی جوړونکي د ناټو د تړون د آینده او بقا لپاره هم اندېښمن دي. This road has been bumpy over the last. په تیرو څلورو کلونو کې زمونږ اړیکې له امریکا سره ستونزمنې وې. دا مسأله دومره پور پا پورې تړلې نه ده لکه څومره چې د نړۍ په نورو مسایلو پورې تړلې ده. یا دا چې د نړیوال نظام له خوندي ساتلو سره لږ تړاو لري. دا هیواد چې د همدې نظام پر بنسټ جوړ شوی دی اوس هڅه کوي چې په دې پوه شي او د بدلونونو سره سم دریځ غوره کړي. د ولسمشر ترامپ دا پریکړه چې په جرمنی کې د امریکا عسکر نور هم راکم کړي لا ډېر شکونه پیدا کړي دي. په دې معنی چې د امریکا عمومي تعهد او ژمنه د ناټو د تړون د بقا په برخه کې څه ده.
که امریکا ناتو ترکړي او ناتو نور نه وي نو زه دا وینم چې په اروپا کې به اختلافات زیات شي نسبت دې ته چې اروپا متحده شي. نو موږ به یو داسې اروپا وینو چې اختلافات به ډېر زیات وي او د اروپا په قاره کې به اختلافات او مقابلې سخت او زیات شي. خو ټول جرمنیان په دغه راز بدبینۍ او اندېښنو کې شامل نه دي. د جرمنی د ښي اړخ افراطي ګوند یعنی الټرنیټیو فار جرمنی د جرمنی لپاره متبادله لار د ټرمپ د دې کار چې په جرمنی کې د امریکا د عسکرو حضور کم کړي هرکلی کړی دی. یو شمیر نور خلک په دې بدلونونو کې د نورو فرصتونو په لټه کې دي پرته له دې نه چې په دې فکر وکړي چې د امریکا ولسمشر به څوک شي. It's not a result. زه فکر کوم چې دا د ولسمشر ټرمپ د جمهور ریاست له امله نه ده چې امریکا د ځان لپاره د مثال په توګه په آسیا پاسفیک کې نورو لومړیتوبونه ټاکلي دي. زه فکر کوم دا ډیر مناسب وخت دی چې اروپایان عاقلانه فکر وکړي او خپل ځان پر امریکا باندې له اتکا نه وژغوري. په هر حالت کې جرمنیان ځان ته په داسې سترګه ګوري چې دوی به د ولسمشر ټرمپ د نظامی پالیسیو د نه دوام په صورت کې د ډیر مستقل او آزاد هیواد په توګه تبارز وکړي. له بل پلوه په امریکا کې چې د انتخاباتو نتایج او بدلون هر څه وي او هر ډول چې وي خو ډیری کسان د جرمني په پلازمینه برلین کې داسې فکر کوي چې بدلون هسې هم را روان دی که ښه وي او که بد په کار ده ځان ورته چمتو کړو. نسیم ستانیزی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. د آشنا تلویزیون نمایم خبرونه ګورئ واورئ. د امریکا د دفاع وزیر مارک اسپر ته د دوشنبې په ورځ باندې د هند په دفاع وزارت کې خاص هرکلی وشو. مارک اسپر د هند سره د امریکا د دفاعي اړیکو په پیاوړي کولو د خپل هندي سیال رجنات سنگ سره اوږدې خبرې وکړې. اسپر د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر مایک پومپیو سره د هند امریکا دوه جمع دوه په نوم باندې خبرو ته تللی دی چې د سه شنبې په ورځ پیلېږي. دا خبرې په داسې وخت کې پیلېږي چې د هند او چین ترمنځ سرحدي جنجال هم زیات شوی دی. حکومت او د اړوندو ادارو مسؤلینو ویلي تمه کیږي چې دواړه هیوادونه به یوه موافقه لاسلیک کړي چې د مخ یې هند به د سټلایټ هغو معلوماتو ته لاسرسی پیدا کړي چې د توغندیو او ډرونونو د دقیق فعالیت باره کې دي. د ترکیې جمهور رئیس رجب طیب اردوان د دوشنبې په ورځ د لومړي ځل لپاره د خپل ولس نه وغوښتل چې د فرانسوي تولیداتو یا محصولاتو اخیستل بند کړي. دا غوښتنه په داسې وخت کې کیږي چې د اردوان لخوا د فرانسې جمهور رئیس امانوئل ماکرون ته د بې عقل خطاب شوی دی او دا وینا یې د اروپایي اتحادیې او ترکیې ترمنځ د اختلافاتو زیاتېدو سبب شوه. همدا میاشت د فرانسې جمهور رئیس ویلي چې په فرانسه کې زیاتې ستونزې د افراطي مسلمانانو لخوا جوړې شوې. په دې ارتباط اردوان د شنبې په ورځ وویل امانوئل عقلی معایناتو ته اړتیا لري. په یو غیر معمول اقدام کې فرانسې د شنبې په ورځ د مشورو په هدف خپل سفیر بیرته غوښتی دی. د اروپایي اتحادیې ډیرو نورو مشرانو هم د اردوان تبصره رد او انتقاد یې کړی دی. درنو لیدونکو، په قندوز کې یو شمیر کورنیو خپلو اولادونو ته د واکسین ورکولو ډډه کړې ده او ممانعت یې کړی دی. د کتلوي معافیت مسؤلینو ویلي دي دوی د علماو او د کلي د مشرانو سره خبرې کوي او وکیلانو ورسره ژمنه کړې ده چې د دغو کورنیو مشران به وهڅوي چې خپلو ماشومانو ته واکسین ورکړي. ګل رحیم نیازمن یې راپور لري. اغه کورنۍ چې خپل اولادونو ته د پولیو واکسین له څاڅکو ورکولو ممانعت کوي د قندوز د کتلوي معافیت د دغه کورنۍ د هڅولو په خاطر د کلی د مشرانو او علماو سره په شریکای و کمیټه جوړه کړي او دغه مخاورو ژمنه کړي چې باید دغه ماشومانو ته د پولیو دوه څاڅکي واکسین ورکړل شي او له عمرې فلج کې دوه څخه وژغورل شي. نو مونږه داسې یو کمیټه هم جوړه کړه چې تعداد د ماغه ماشومان چې مخنیوي کوي کورنۍ واغه مرکز د قندوز کې موجود وي. نو په دې باندې مونږ د کمیټو سره خبرې وکړلې. کمیټو مونږ سره تعهد وکړو کوم ځای کې پسل دی کوم ماشوم مخنیوي فامیلو نه کوي او هغه رد کوي نو هماغه کمیټه اوس مازفه ده چې هغوی سره همکاري وکړي او هغې د دې مزایاو نه خبر کړي او مونږ سره همکاري وکړو تر څو هغه ټول ماشومان چې واجد شرایط دي واکسین ورته ورسیږي. په کمیټه کې د حج اوقاف معرف ریاست او د کوڅې وکیلان موظف شوي چې خلکو ته د فلج یا پولیو د ضررونو او په اسلام کې د مرزونو د مخنیوي د حکم په اړه معلومات ورکړي. ولې دا څاڅکي ورکې مشهور دا یعنی روغ اوسي پخې ګټه نشي د فلج نشي د نور د
فلج شي بیا روزګار کولای نشي. ډاکټرانه هم وایي چې خلک باید د پولیو دوه څاڅکو په ورکولو خپل اولادونه له یوې داسې ناروغۍ وژغوري چې هیڅ رغښت نه لري. د پولیو ویروس د سې ویروس ته سه دا ناروغي نه علاج ده او کوڅوګه باندې مبتلا شي دغه حیوان جوړښت نه لري. ډاکټران وایي چې ماشومان باید تر 15 کلنۍ پورې د پولیو په هر کمپاین کې دوه څاڅکي واکسین واخلي چې د عمر تر پایا له دایمي فلج یا ګوزن څخه وژغورل شي. ګلرین نیازمن، امریکا غا غشنا ټلویزیون، قندوز. او د چمن سره سم اوس په مو د یو افغان انزورګر سره معرفي کو چې خوړی د هنر د لاري د ټولو وګړو په تیر د میرمنو غاګو چت کی. ماریا حسین حبیبی چې په جرمنی کې ژوند کوي وی چې هنر د ټولنې ژبه ده او د هنر تمرکز یې پر ټولنې ژوند دی. میرمن ماریا زمونږ همکار وایي فیضی ته ویلي چې پر ځان باور درلودل هر څوک د ژوند هدف ته رسولی شي. زه ماریا حسین حبیبی یم، په کابل کې زیږیدلې یم، تقریبا 3 کاله مې په افغانستان کې ژوند کړی ده او له شپږ کلنۍ نه تر اوسه پورې تقریبا ټول ژوند مې د خپل پالمان کې تیر کړی ده. یو کال کېږي چې میرمن ماریا په پوهنتون کې د استاد په توګه کار کوي او هنر نورو ته زده کوي. د ما د هنر تمرکز اصلا په ټولنیز ژوند باندې ده. دا په درې برخو تقسیمېږي: اول افغاني ټولنه، دویم هره ټولنه، او دریم شخصي ژوند. د دې ترڅنګ ماریا د ښځو د ژوند د ښه کېدو لپاره هم د هنر له لارې هڅې کوي. کوشش کوم چې خپل پنځورونه کې مېرمنې زیات راولم، ځکه چې د ما په نظر یو ډېره مهمه برخه د هرې ټولنې په خصوص د موږ افغاني ټولنې مېرمنې اوسېږي، اما قدرې کم ده په خصوص د موږ ټولنې کې. وړي چې د افغانستان په اړه هم نړیوال ته معلومات ورکړي. د افغانستان په اړه مې وستلې و، منظره مې وستلې و، په منځ کې خلک په بازار کې اوسېدل، وایي دا بسته انځورونه دي سدي موږ ته وایي ډېر یو فوق العاده شی ښکاري، اما اصلا مې که خلک فکر وکړي دا د افغانستان هر ورځ ژوند رسم کلی ده. او ما ته سترګې راته خلاصې کړې چې افغانستان کې هم نورمال سریان ژوند کوي، لکه زه سه یو سړی یم، همدغسې یو سړی په افغانستان کې هم ژوند کوي. میرمن ماریا وایي چې د هنر لارې یوه مسأله ډېر ژر او په جدیت سره وړاندې کېدای شي. په تلویزیون کې یوازې خبرونه د انتحار، د انفجار، د اختطاف، دغه شیان خبرونه ښودل کېږي د افغانانو پاره. نور مثبت خبرې اصلا د افغانستان پاره ښودل کېږي نه. او مثال آلمان کې که ووایم، په نور مملکتونو کې نه پوهیم، آلمان کې افغانان اصلا هیڅ لیدل کېږي نه. ماریا وایي د سولې مذاکراتو له پیلېدو څخه ډېره خوښه ده. د سولې مذاکرات موږ ټول تعقیبوو او په یو حساب ډېر خوشحاله یاستو چې بالاخره د افغانستان دولت ووسو کولی سه نورو ګروپونو سره په یو میز کېني او د افغانستان راتلونکي په اړه وغږیږي. خو په څنګ کې دا هیله لرم چې هغه پرمختګ چې په آخرو کلونو کې سوي دي په افغانستان کې، او بخصوص مېرمنې له خوا نه ډېرې زیاتې پرمختګ سوی، ډېرې زیاتې ګټې لاسته راوستې دي هم ځانوی ته هم ټولنې ته، چې دغه ټول شیان خدای ناخواسته قرباني نیسي یو شي ته چې نوم به یې صلحې په رسمیت کې او اصلاً به صلح وجود نه لري. میرمن ماریا وایي چې د ځوانانو هڅول او له یو بل سره مرسته کول د پرمختګ لامل کیږي. وحید الله فیضی، امریکا غشنا تلویزیون، واشنگتن. او یو وروسته خبر ده چې د امریکا جمهور رئیس ډونالد ترامپ او میرمن یې میلانیا ترامپ د یک شنبه په ماخام په سپینی ماڼۍ انګړ کې یو شمیره خلکو ترکلی وکړو چې د هالووین دودیزه میلې ته ورغلي. ترامپ او میرمن یې هغو ماشومانو سره د لرې سلام وکړو چې د اتلانو کالي یې اغوستي وو او د فرښتو او سکلیټونو په شکل ځانونه جوړ کړي وو. د هالووین میله په امریکا او نورو هیوادونو کې مقدسه جشن ګڼل کیږي چې اکثریت خلک پکې اورونه بلی او د خیالي ارواو په رقم ځانونه جوړوي. دا جشن هر کال د اکتوبر په 1 نیټه او ماخام کې لمانځل کیږي. او دا شنا ټلویزیون خبرونه وازی ده چې اوس په پا پای ته ورسو. خو ټول تاسو لیدونکو نه خصوصا د فیسبوک په پاڼه باندې او د ټلویزیون چې د لمر ټلویزیون نه د ټولو نیوز او ټولو نګورې منګه زموږ خبرونه اوس پای ته رسیږي، مګر د افغانستان لپاره د آشنا رادیو خپل خبرونه لري. هیله ده چې وایو تر بیا په خپله سره.